مشار خپل عمرونه تیر کړی دي. خبره ستا ده، خبره ستا ده مستقبل ده، خبره ستا ده وطن ده، خبره ستا ده امن ده، خبره ستا ده وسایلو ده. ته یې بدنام کړی یې، د پیغورونو سره په ځوانیو کې مخ کې دا مشرانو ته به سمه خبره کوي. څو ورځې د مشکلاتو د وجې د مختلفو د مختلف جبر او ظلم مرحلو د وجې انتظامات کې کمی راغلی دی. هغې کمی پوره کولو دپاره ملګري لګیا دي. ته یقین ومنه دا جرګه د چا څه ذاتي دلته نه ده، دا ټولو شریک سره راغونډ شوي یو. نن د میاشت پر سړیم د انتظاماتو دپاره واقعه کې چې ما ولیدله، نو هغه یقین چې پښتنو لرلو چې دا د ټولو ده، هغه نوره یقیني شوله. اوس هم دلته د مختلفو علاقو ګوندونو مشران ناست دي، هغې خوا ته قبایلي او علاقایي مشران ناست دي. د ځوانان به لږ ګزاره کوئ. راغلي چې دلته تاسو ته جلسه کوي. نن په یوه بله اراده راغلي دي دا مشران، د عمر د پاره تا سره یو کول غواړي دوی. د دوی رښتیا داسې نه ده چې د چا کور نشته، رښتیا داسې نه ده چې دلته راتګ چې کومه څه اسانه خبره وه. دا هغه وخت و چې دوی ټولو ته وویل شو چې که دې غواړې زه به هغه بد درسره وکړمه چې تاریخ به یاد وساتي. دا په ټولو دلته تېر شوه. نو چې دوی دومره قرباني ورکوي، دومره مشران راغلي دي، پکار ده چې مونږ او تاسو دغو سپین ږیرو ته چې دغو مشرانو دومره قرباني درته ورکوي په خیمو کې درسره کښېناستل، په مملو کې نه دي درسره ناست، په تیګو درته ناست دي، په بسترو نه دي درته ناست. دوی دا فرق ورک کړی دی چې زه د کومې علاقې یا د کوم ګوند یم. دا درته وایي چې د پښتنو خیر دی، زما ګوند درته حاضر دی، زما علاقایي، زما سماجي تنظیمونه، زما مشران در ته حاضر دي. زه صرف همره وایم دا پیغام باید د نورو ځوانانو ته ورکوي چې انتظامیه دې د ځوانانو دپاره بېل ځای جوړ کړي. هلته دې ځوانان چې څومره راتللی شي راځي، البته د مشرانو دپاره د بېل ځای جوړ کړي، په هغه ملګري لګیا دي. خو البته تر هغې پورې د مشران لږ سره پرېږدئ. دوی خبره کوي ستا د مستقبل خبره کوي، خبره د بل چا نه ده. خبره تقریبا دلته راغلي مشران خپل عمرونه یې تېر کړي دي. خبره ستا ده، خبره ستا د مستقبل ده، خبره ستا د وطن ده، خبره ستا د امن ده، خبره ستا د وسایلو ده. ته یې بدنام کړی یې، د پیغورونو سره په ځوانیو کې مخ کې دا مشرانو ته به سمه خبره ورکوي. دا په شامه د بله پر کومه مشرانو خوشي ته مشوره سره وکړي. دای په دې شعور کې د مشورې کامل خلی د ځوانانو جذبه ته سلام کوم، د خپلو مشرانو سره مینه ته سلام کوم. خو دغه مینه ته لږ صبر ورکړه، دغه مینه ته لږ حوصله ورکړه، یو څو ورځې صبر وکړه. ما هم ستا عمر دی سره، مشرانو ستا عمر دی سره. نو دوی دا نه ځینې تاسو ته نه ځي، مونږ هم تاسو په ټول په دې ځای یو. دا اذان څومره وایم، اذان شروع دی چې ځوانانو ته دا پیغام ورکړي. ځوانانو تاسو مشرانو ته موقعه ورکوئ. مشران درته راټول شوي دي. زه پوهېږم چې د راتللو تقریبا اته سوه جرب ځمکه ده. دا ټوله ښه آیا زه به اته سوه جرب ځمکه په لکونو خلکو منځ کې به په دې دا مشوره چې کومه ده دغه مشوره بیا نه کړي. ولسونه به په یو سایډ کښې دي. مشران راغلي چې هغه مشوره سره کوي چې کومه پرېکړه یې وکړه زه به ورته سفر وم. تاسو ته نور ځوانان به راښکاره وي چې کومه پرېکړه وکړه. مونږ او تاسو به هغه ته لبیک وایو. مونږ به په خپلو مشرانو اتفاق یو. مونږ به د خپل وطن کښې دننه زه نن هم وینم ډېر په بخنه سره په سوشل میډیا باندې نن هم یو بل ته پیغورونه لا روان دي. دلته کوم بنیاد ته پیغور یو بل ته سره ورکوي؟ په یو سب کښې روان یو. یو بل په څنګلې وایي چې زه تر تا ډېر پیاوړی یم. سړی او خاندار څه کېدل هم په یو ځای سره ولاړ یو. که په تا ګولۍ راسره دای هم ولاړ دی، ته څنګه پیغور ورکوې؟ که په ده ګولۍ راسره ته هم ولاړ یې. پیغورونو وخت تېر دی. د اتفاق اتحاد د دغې درس زده کوي.
د دې کوم هغه مشر هغه پم چې تاسو دلته ناز دی هغه ته قدر ولره هغه ته احترام ولره دا د اتفاق دا د اتحاد دا سرس دی چې تیر ځان نه ساتي دا که هم یو خاص دی چې د پیغورونو وخت شوی دی دا د یو بل دی دا انصاف بس نه دا د دښمن سره د انصاف لګیا په دې باندې دا څو سم ډېر مشرانه ډېر مدینا په ډېرو غرو ځایونو نه راغلي دي نیاصاب شاهین د علایي د خونو نه کومه مشکلاتو کښې سره د منظور راغلی دی آیا په دا خبره بیا مشکله ده لهذا په دې کښې په نیاز باندې دغه صرف دومره وایم د نظم نه کار واخلئ زه نور تقریر مې نه کول یوازې مې دومره ویله چې د ستاسو مینه ته د ستاسو جذبات ته دا د څومره لوی احترام دی اوس به نن څودومره تاسو مینې تویې کړې دي په خپل وطن باندې تاسو ته بې احترامي کول دا د خپل وطن او قربانیو ته بې احترامي کول دي سر ډېر ځوانان دی تاسو او خدا مشرانو ته به یوه موقع ورکوئ مشرانو ته به یوه موقع ورکوئ چې دوی سره راشي مشرانو ته به یوه موقع ورکوئ چې دوی یوه خبره سره وکړي دلته قبایلي مشران ناست دي دلته د تنظیمونو او د سیاسي ګوندونو مشران ناست دي په مختلفو پنډالونو کښې ناست دي لږ یې پرېږدئ اوس دا اخري که تاسو خبره منئ څومره ځوانان دي دا تل تاسو سره د دېږي پنډال نه اوسئ صرف مشران پرېږدئ دا زما خاص دی دا کیسه او زه په دې کښې ستاسو او د دېږي وطن ګټه وینم دا به تاسو ته منظوره ده دا خبره منظوره ده.